ملګرو سلامونه امینه امید لرم ټول بخیر جوړ به د ژوند په خوشی بو کې به ملګرو نن هم ښه شاید لا بوسم او دې خري په دې د کمال سره دې زين لاله خيمه را سره اوسي او چې کله غزه ته ورسېږو به تاسو ته پته ولګي چې څوک دی ملګرو سلامونه امینه وخت به چې تاسو سره ذکر کړو چې زه د نخې مخوی او خلی کوال لم په زمونو راغلی مغزه تر رسیدلم یاد دی وی چې دی ته وای زله باجوړ زله باجوړ کې دا وخت ناشته کوو د انور نگار صاحب سره انور نگار صاحب سره ناشته کوو دی وخت کې د پنځو کتابونو مالک دی خلی کوال دی خشیر لګي او د دین علاوه دی چې کوم د باجوړ کلچر او تاریخ دی پاغه باندې هم ډیر زیات مهارت لري ډیر خبرې نه کوو د وخت هم را سره کمې دی زوبل دی ځای نور ملګرو صبر ناشته کوو انور نگار صاحب ورو د دوی شیرونه ورو او د چې څه شیرونه وای دا ټول دی تاسو ته ډالې انور نگار صاحب ډیر زیاته مننه او اول دی پښتنو سره سلام کلام وکاو بعد هغه خپل شیرونه مو سره شریک کړي ډیر زیاته مننه ډیر مننه امتیاز نادان صاحب ډومبي خو تاسو دې هڅو هاندو ته ډیر په درانه نظر باندې ګورو ځکه چې د پښتو ژبې او د پښتو کلتور او د پښتو ادب او د پرمختګ لپاره په دې وس وخت کې په خپل لنډو تنګو وسیلو کې چې هر ځای ته ځان رسول دا یو ډیر ګران کار دی ستاسو دا راتګ چې دی نو دی مونږ په ډیر خوشحاله یو او ستاسو په شان ځوانانو په کار باندې مونږ ویاړو ځکه چې تاسو مونږ دا ګڼو او خپل باندې دا ګڼم چې کوڅو کې ډیر ښه تخلیق وکي تحقیق وکي خو هغه د میډیا د لارې دنیا سره شریک نشي نو هغه په یوه ځای باندې پاتې کیږي نو ستاسو دا د کیمرې د یو سترګې چې دا لکه مطلب دا سر چې په لکونو سترګې تا ته ګوري نو مننه کوم شکریا ما دا کوم خپل کتون کې چې څومره دي د ادب مینوال دي ستاسو د فیسبوک د پاڼې چې څومره مینوال دي ټولو ته سلامونه نیکی هیلی او احترامات چې دینو دا وړاندې کوم زما کار خو څنګه چې تاسو ویل زیاتره د تحقیق سره اړوند ده خاص طور باندې د باجوړ په تاریخ باندې کلتور باندې او به د پښتنو په جمالیات او نفسیات باندې وغیرہ وغیرہ چې دینو داشته د مزامینو باندې دي خو دغه تر څنګه چې دینو شعر ملیکو الله دې وکړي چې د مینوالو د کتونکو خوښ شي زما د شاعري یو کتاب چې دی اورورکه دا په 2014 کې چې دی نو چاپ شو او دا غینه بعد چې کوم مواد نو غلا چاپ ندی خو دا غینه پس من نصری تراشیلټی کې په نوم باندې کتاب چاپ کو یمه د باجوړ په تاریخ ادب او کلتور باندې یو امپل مقاله واغه چاپ ده او یو ما زما د نیکو د مور د طرف نه دا غی شاعری و نو اغه مې د خورمک په نامه باندې چې دنو اغه مې مجموعه غی چاپ کړی ده او یو د خورو و رو ماج تاسو د نفسیات او سیاسیات او د تاریخ او د کلتور مزامین دي اغه د ټوریزم ان کلچر ډپارټمنټ په مرسته به ان شاء الله ډیر زر چاپ کیږي د الله په لونګ په نامه باندې نو تاسو د شیرونو خبره کوله چې هر شیرونه به ورو شیرونه باندې واه ښه جنگ د شیطانانو د روحونو نه پیدا دي دا د شمال سیب او روحان سیب په دې باندې نظمونه لیکلي په دې مرکزی خیال باندې چې جنگ د شیطانانو د روحونو نه پیدا دي امن د نبیانو د مخونو نه پیدا دي جنگ د شیطانانو د روحونو نه پیدا دي
نامن د نبیانو د مخونو نه پیدا دی جنگ په یو کمر کې لکه څوک چې اویزان دی جنگ په یو کمر کې لکه څوک چې اویزان دی او امن دی وی پیغلی په نری پوزه پیزوان دی جنگ یو داسې خار دی چې هر کور پکې نسکور دی جنگ یو داسې خار دی چې هر کور پکې نسکور دی امن یو زیارت کې د خېسته کوترو کور دی او جنگ د ویر نوم د تورم بان پشانې تور دی جنگ د ویر نوم د توربان پشانې تور دی امن په یو پیغله باندې سر سالو را خور دی امن جنگ د ویر نوم د تور خامار پشانې تور دی امن په یو پیغله باندې سر سالو را خور دی جنگ خو کرکا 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 او بس کرکا دا جنگ خو کرکا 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 او بس کرکا دا امن په خپل خیال کې و جنۍ چا پسې ورکه دا امن خو امن جنگ خو کرکا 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 او بس کرکا دا امن په خپل خیال کې و جنۍ چا پسې ورکه دا جنگ د ډزو بوی دی د بارودو شنلو خړه دا جنگ د ډزو بوی دی د بارودو شنلو خړه دا امن په مزار باندې د چا د مینت غوړه ده او جنگ په خاریه کې د بارودو دکاندار دی جنگ په خاریه کې د بارودو دکاندار دی امن خونیګار د چنچنو جوړ چغار دی نو خدایا نو خدای دې توربان د جنگونو نور مردار کړي دلته دې د امن خاپيري قطار قطار کړي د ازادۍ خپلواکۍ د ژوند سبل شان خوان دی دا زاده یو خپلواکۍ د ژوند سبل شان خوان دی د شیخ موجیب دغه غوونه د بنگال راځي دا ازادۍ خپلواکۍ د ژوند سبل شان خوان دی د شیخ موجیب دغه غوونه د بنگال راځي او ما ایوب خان د په میوان کې کمربند تړلې د جنگ میوان چې کم سالار په پیښور کې مزار دی ما ایوب خان د په میوان کې کمربند تړلې خدای خبر کله چټا پیل به ملال راځي او دا رومانیو شیر دی بکی زما یقین دی چاغي به وی زنګلی دلتا زما یقین دی چاغي به وی زنګلی دلتا د هاغه لاسو خوشبوی د دغه ټاله راځي زما یقین دی چاغي به وی زنګلی دلتا د هاغه لاسو خوشبوی د دغه ټاله راځي او د محبت په معجزه څنګه یقین ونه کړم الطاف بھائی د محبت په معجزه څنګه یقین ونه کړم شل کاله کیږي او خوشبو د یو رومال راځي د محبت په معجزه څنګه یقین ونه کړم شل کاله کیږي او خوشبو د یو رومال راځي او کو په هوی نو ما د دین په فلسفه په هکړه کو په هوی نو ما د دین په فلسفه په هکړه غنی مولا صاحب اسه مالا کالا کالا راضی ډیر مننه نادان صاحب ډیر مننه د یو غزل یو شعرونه دي چې اوس ککوی کرم کسې تم لیونې شوې دي اوس ککوی کرم کسې تم لیونې شوې دي ستا لیونې یخ کولیا سم لیونې شوې دي اوس ککوی کرم کسې تم لیونې شوې دي ستا لیونې یخ کولیا سم لیونه شوې دي او تا چې د رقیب په وړاندې کوم مین رټلی وو تا چې د رقیب په وړاندې کوم مین رټلی وو هغه پښتون خورم درته قسم لیونې شوې دي او موږ نه خو د امن ښاپیری توربان وړې ده موږ نه خو د امن ښاپیری توربان وړې ده ګران تلی چې دا برا ولم لیونې شوې دي مونږ نه خود امن خاپيري توربان وړي دا ګران تلې چې دا برا ولم لیونې شوې دي او دې جستا دې د سرمایي غلام ته وګوره دې جستا دې د سرمایي غلام ته وګوره مینا وای تله کې تلم لیونې شوې دي دې جستا دې د سرمایي غلام ته وګوره مینا وای تله کې تلم لیونې شوې دي او اوس په لیونی پسې مغرور ګرځي چې غکړي اوس په لیونی پسې مغرور ګرځي چې غکړي کلک کلک په زلفو کې تړم لیونې شوې دي اوس په لیونی پسې مغرور ګرځي چې غکړي کلک کلک په زلفو کې تړم لیونې شوې دي او استاد احمرینو شونډو رنگ په بلا واړاو
ستا د احمرینو شونډو رنگ په بلا واړو پروت د ګل په غیګه کې شبنم لیونې شوې دي او دا مقطه کې دوه ځله تخلص دی چې سترګې د جانان ورته د زړه د تلست کوي سترګې د جانان ورته د زړه د تلست کوي او دې کې لانیګار وایي چې زم لیونې شوې دي او داسې ویل کومې کانې مې په نیګار وکړې داسې ویل کومې کانې مې په نیګار وکړې لاړلې او بیا وایي راځم لیونې شوې دي زما د پاره ستا د دیدن یو څرک هم پوره دی زما د پاره ستا د دیدن یو څرک هم پوره دی دا وایي مشران چې کوم شی ډیر شي نو ګنډیر شي زما د پاره ستا د دیدن یو څرک هم پوره دی دا وایي مشران چې کوم شی ډیر شي نو ګنډیر شي او بیا هر وخت کول شي د سرو لبانو څکی بیا هر وخت کول شي د سرو لبانو څکی په شان د پیزوان چې د ورونو نراتیر شي او د خېټې سوال په خپل ځای د روح هم څه تقاضی دي د خېټې سوال په خپل ځای د روح هم څه تقاضی دي زمنګ د غرونو بوټي د لونګ بیا نمیر شي او نادان سه یو استاد د بڼونه پښتانه خوونه نزي یو استاد د بڼونه پښتانه خوونه نزي چې ما ته مخامخ شي برنه حق تیرو بیر شي یو استاد دې بڼونه پښتانه خوونه نزي چې ما ته مخامخ شي برنه حق تیرو بیر شي او دا بل یو شعر دی بهخې خري چې سبب کې مې پرېښودل چې رقیب د خپو په سوکو شي خو بیا خو ملوشتینک دی رقیب د خپو په سوکو شي خو بیا خو ملوشتینک دی ممکن نه ده چې دغه پاوکې به چېرته سیر شي